نه مخکې په خلک نه کوم ها راځو سماټو موږ ته پسره ولې زره دیکھ مهمه سوزول سي ما تا د احساس او ماغي زده کو پروجكت به نه کارو کې دغه د فنکشن د ټیکس ور کول د کلر د شانس دا هغه به تاسو خپل کارو کې ما تا د ډیر کار د احساس د نوټ فیل دی کنه چې موږ زه تم په پښتو ورځ کې نه خلاصې اوکے کارو کوم زه هدف دا دی چې عملی کارو کې پروجكت کارو کې مثال دا ها په فرمولې کې پکاره راځي کوم شاب پکاره راځي کنه فاینانس کې پکاره راځي کوم څه پکاره راځي مثال ته رپورت یو هغه کوم شاب پکاره راځي مثال دا شان لګي ټول هغه ټول شان کار کوي پرسنټیج کار کوي مثال اورج پروډکټ لوک اپ کله چې مستقیم تاسو ورته غوښته کوي کوم ډیټا بیس ما اوس د ویډیو شي پلیټ فارم ډیټا بیس اسه پلیټ فارم دی مطلب دا چې موږ اکثر کوم سره پرایمری کې ستنه فارم کې ستنه سره غوړو د داسې پر پلیټ فارم ډیټا بیس ډیټا بیس خو کولای شي چې کاته وکړي پلیټ فارم باندې هډینګ ورکو کنه چې پته ولګي ها رازو څه کو نیم تر رازو نن زړه نشته د نو ستاسو ویلو ورته وته سیدا کنه چې مقصد تاسو په دې تقسیم او بغمه پوه شئ ته د 1000 روپۍ دې شو 1000 روپۍ دې نو 400 مله ویلو وسره دې ښه سره مو سره څه شو کغواړه دې کسنه د 1000 روپۍ څه کې سبټریک کې دلې مدا زرو په توګه چې منفي کې درنه پته کا سوچ ما هغه تر ازي سيو تر ازي چې دا ته چې لوګه کوم سم چې مطلب غیر ځای کړی دي مثال مخکې تر دې کې نه کنه هر نو سره کا در زرو په توګه منفي کا صحیح شو نو څه وکړ صحیح هم ولت ته لږ وکړ دا مثال کسان چې مخکې تر دې غیر ځای کړی دا کنټرول ال پلس وی ته راشي سب ورته وای سبټریکشن ورته وای اپریشن سبټریکشن دې کې راشي کې وکي او منفي شي کارو نا کارو کو ہڈی رکھنے پیسے ہی کمی کر گئے سوال کا آنسر تن تن آو گو شو کارو شو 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 51000 دے دے لے زرا لگ بھگ ڈالر سنگ مرتا شو خف کی میں اس کے پیسے گئے اے ڈالر حساب زرا سیش ما اس بھی خکار سیدا مطلب دا اشتاس سر پوشی نو کنٹرول سی صحیح تھا یہ مثال دا دیکاس سرچ دی در سشګه دا چې درې مېشت مثال هر هغه درې درې روپۍ کړی دا کمپنۍ باندې کړی هر مې 100 روپۍ درې درې روپۍ دا مثال درې مېشت کار کړی زړه ورکاو 100 روپۍ چې مثال دا دا کنټرول سی کا صحیح شو ها او دوه تر کنټرول پلس پی او سیکا ملټیپلای کا یو سم یو مو سره کنه یو باغ سره یو باغ کې کولای شم مثال ټول واخلو ملټیپلای کا ټول دې مې څو ټول پیږي او وي زره پیدا کړي دا شپږ زره پیدا درې زره یو زره فایز زره پیدا کړي صحیح شو کولای شي چې مثال دا ډیویژن وکړي مثال دا ته ورته چې یو کس تر هغه کنه الکان تاسو چې مثال دا شاشه دا لزه تر خدا او چې مثال دا دغه تاسو سره مل کلر کم دی تاسو مثال دا سپورټر او سپورټر هم درشه دي ته ورته وي چې مثال دې کس چې دې لکه ډیر شو زیات میاشت ډیر شو زیات کنه صحیح شو ډیر شو زیات تم داسې کې دا دې برابرواله دا 2000 دا دا برابرواله صحیح شو او په دې تقسیم کې مثال صحیح شو صحیح شو کنه دا ټول برابرواله په دې په تقسیم کې او کله دغه ور سات د غي بیا دوی په ډیرټ باندې کې 4 سات او هغه دا سات دا ورته ځي نه دا ورته خو باندې په تقسیم بس ما بتنزل تنخاله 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 مثال
خاندي كان صبر زادي زادي هذا بوينت كي داخل كيف بسكو هذا بوش انت ذا بوينت ويتاوت كافي دي سبيشال هوم تراش هوم كي سبيشال كي ولا دي سبيشال صحيح شو هو سازو سكيب لينكس سازو ذلك مهم بوينت ليش ذلك ضروري ذلك لك ستا سو بوش ها صحيح جدا مهم اكثر اهم ده مش لك ان شاء الله سيشوا ايدي شو سيشوا نيم شو سيشوا جوب شو سيشوا هيدا ها دلت ايدي نمبر شي مثال دا وان دي دا اوبشن شي خاطر ازو ايزو برا سيشوا احمد احمد از كافي كم احمد محمود سيشوا احمد بن عندك خاصه سيشوا جان شو مثال خان شو سيشوا بدال شو سيشوا جابس انجنیر شو ڈاکٹر شو ڈاکٹر مولی کلان دے غلطی کی بیٹا بلان ڈاکٹر شو بل چھ دے جا انجنیر شو بیا ایٹی شو سی شو مولی کلان چیف ایڈوائزر آن سیکیورٹی ایشوز کلا شب جائے ہوئے نا رئیس انکی شب دا دے سرکای ومی جا دے پکاو بل چب شیخا نوی زرا نہ زرا شو سا اس کو پولی کچھ جاؤ جادے مولی کچھ جادے نو ورزی څنګه هغه د بیا خبرولې ته مونږ دی وایي هغه ته به څه وایي کوم خبره وکړم صحیح شو دا زه سکه ما لګمزه ته هډینګ ورکوم صحیح شو او سنټر یې کسر دی او واس باډر ورکوم صحیح شو دې ته به کلر ورکوم دا کدا شو صحیح شو باډر شو صحیح شو اوس کارت دې کارت سره وایي ها دې کې دا خالی شو صحیح شو خالی شو او تام شه شو خالی شو یا مثال د ټول جاب سده داس شه شو سره خالی شو شه شو او دا دا ایډی هم ایډی پرې دا دا یو وو څه دا ته دې کنټرول سی ولا اته دې پیج کنټرول سی کی سیم ټو سیم پیج کی څه دا وستن تراشا دې کی ورته وای تا ایډی نه لاخسته صحیح شو تاسو نو مخې سه دې او سالاری جا خسته اوس دلتا دلتا ورته و چې د دې کنټرول سی والا کافي والا صحیح شو کنټرول سی والا شته نن تر سلیکشن کې سلیکشن تر راشه صحیح ده کنټرول پلس ال پلس کیو ورته اسکیپ بلانکس دا کوم چې تاسو کوم ټیبل تاسو کړی دا کاپي هغه شته دا هغه کې دا کوم بلانکس دې هغه څه کا اسکیپ کا ولزه هغه ولزه اوس ګوره ها ایڈی زیادہ کرا صحیح شو من بایس کڑی ہوئے من بایس کڑی ہوئے جاب کی دن جاب کی ہم مثال ڈاکٹر صحیح شو اس بو رکھا انجینئر صحیح شو آئی ٹی مثال صحیح شو ٹیچر صحیح شو مثال سپروائزر شو صحیح شو کنا دا صحیح شو دی کافی وارا سپرمین شو کنا مین اور پاس اخبالو تلائی کنا دو ناکل لگی نشتے صحیح شو دا کافی وارا خا کنٹرول سی او دل تلاشا تو گورا ائی ڈی خالی لگا نا جاؤ خالی اس گورا کنٹرول پلس ال پلس وی تو اسکیپ لینکس اسکیپ لینکس کنفیوژن پیدا لا جکم مسنگ شو ہے خرجی گورا کنا پہلا دیدا صفا کے اور بیک اپ کے پہلا گورا ایڈیشن کی بیلا اور گورا کنا پیج کے وزا سیدھے کنا مثال تا دے کافی نو سیسا ایڈیٹ تا اوا واشتا کافی واشتا کافی واشتا سیشوا دل دے پیج کنا رس کی گورا کھا مطلب
هغه خلي کړل هغه پرې خو سخه سټیپ کړل سکه مثلا دې کړه ټرمینیټ کړل دا هغه نه خستم درته صحیح هغه سټیپ کړل هغه دا خبره سټیپ دی اوس دغه په موضوع مثال ارې وای کنه اوس ته موږ ویل دا سټیپ دا هغه اړین نه وای ارې نه مخکې مخکې شوی صحیح شو کنه هغه مخکې شوی دی بل وای دې دې کار شو صحیح یا مثال دې یا مثال ته تاسو یو کړی دا سنوري تا څه کړی دا دلته سنوري تا نه خسته صحیح شو لا کنٹرول الٹ پلس بی اور تے سکپ نیکسٹ اپ لنگ میں سکپ کی خالی اگر ائیڈیا رکھتا ہے تو جاب اس کو دیا اس کو ہم تار مثال دے دے دا سکپ کی کنا دا بلنکس بلنکس سکپ بلنکس کو لے دے دے بلنکس بلنکس دے کنا بلنکس دا فنکشن دا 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 سکپ بلنک مطلب دا چھ سکی کم ٹیبل سٹا کافی ہے سے دیکھ کم بلنکس سپیس دے بلنکس سیل دے کالن دا سکپ دے دا غدرا ولی اخذ اخ کبی کی دالتا هذا سكيب كي كم شيء تشوف كشتا تاك يشوف كذي هذا ورا كذي كان ناموس دا أيش بدك هذا جام بدك دي أسمع دي موسى شو ده فيل دي موسى دي تبل بلينك دي بلينك دي سكيب كو وش ما سمع دي كي بلينك دي كنا سوي شو زوانم جدا بس والله زو بلينك شيء سري كنا بلينك هو شيء سري تهو هذا سكيب كي یعنی دغه چې موږ ساده څه مطلب لري چې کوم هغه لکه کنه په دې خره خري کې دي کنه کوم چې ټاکي د کوم چې د تستا کوم چې خنه غري دغه برته ټاکي بیا د کار کوم ګوره ها بس ما ګوره ها نه مطلب هغه نه بس پرې تاسو ولې څه ځان ته وښه دا نیم سره دا ټیبل دی صحیح شو یا دا کټ کوم تر اوسه مزه ته ځو چې تاسو وګورئ صحیح شو صحیح شو خامہ خط کار کې مثال دا کوم یو تا رپورٹ کوي چې وزیر له مثال دا یا مثال یو رپورٹ دی تا دا رپورٹ شو کو بل هغه فارم چې دا بل شرکت جوړ کړان تا هغه بازي ډیټا باندې شو څه غنره هغه نه راخلو ا کوم شن نومه تر سوال دي ته چې ما سره پایې په کار دا او جاب په کار سره په کار نومه ما نه سوال دي نو په هغه وخت کې ته نومه رسول دا تا نومه رسول وي خو هغه نو شکم ستاسو په تاسو نشته دي او تاسو رد دی ورته هغه صفر دی خالی پرې دی خو کوم ستاسو بلتن جول دی غفان اغه تاسا جول دی تاسا جول دی اګه سر نوم نشته دی دې کاپی والا څه شو د شت تراشه د شت تراشه اغه کوم شان چې تاسو ضرورت دی مثال سنری دا جواب دی او آی ډی دا اغه تاسو ضرورت دی کنه اغه خپل ته ډګ دی کنه سر نوم دا تاسو لپاره دی څه شو اوس کنټرول ال پلس وی تراشه سکیپ پلیس اوس یو بل خبر اوسه دلته اغه ډیټا سره میچینګ دی کنه دې کې فرق وس ګوره ها ترانسپوز څه تا وای دا کنټرول سی ولا کنټرول سی په هغه کې ویلي دا چې مستر درګي دا څه ترانسپوز هغه رو تا تاړو کالم سي دا رو تا تاړو کالم تاړو ترانسپوز بس اوس ګوره دا تراشه چې مثال دا ګټه ته څنګه ښکاري مثال دا کنټرول ال پلس وی تراشه ترانسپوز و ها دا څه شي کړل دا څه کړل دا رو دی کنه دا تاسو سره شي کالم وو هغه رو دا وره ورسې شو دا کوم چې مثال کالمونه دي کنه دا دا څه کې رو کې و صفصه کا ته چې نا دا خو زبن دې سره ګنسټی نه پوي کنه دا په تخت سره شي کې رو وایس کې ورټیکل وایس کې هل زبن دې سره سوري دا ورټیکل دا څه ورټیکل ولا تر شا دې د کافي کې مثال دا چې تر شا کټو ال پاس یو ترانسپوز رو ها څه شو ګل کاوه الټا ټیبل ته ګوره او دې ټیبل ته ګوره فاست ګلښت په اسمان زما کفته څه ده کنه دا ترانسپوز او دا او سازو خبره دی وختي سوال چې هغه کو تحلیل کو هغه سوال څه دی مثال دا ډیټا ما واخسته کافی صحیح شو کنټرول سی دلته تر ازم بل شت تر ازم دلته شت تر ازم چې سی پوي شي صحیح ده دا د هارد کم سی دلته ز کنټرول ال پلس وی هم څه کوم ته پیسټ لینک
a link misplaced. Who's gora? It is all this gora. The Aslika be positive of the Dalek and all. Little Razam Sasma Zara. Seshwa, the Dacho Missal Dezara. Seshwa, the Dacho Mudizara. Seshwa, the Dacho Missal Dezara. The Dacho Missal Havana Shazara. Name change. Seshwa, کنفیوز خو ما خا انسان دی کنه د دې چې مثال خو استاد بد بد ولاز تکړه مور نه نه هدف می دا و چې مثال دا انسان دماغ ته کافي کار نه کوي نه صحیح شو بل چې دې مثال دا حساب دې صحیح شو بل دې سره وشي صحیح شو دا کسان دي ته دا کسان نمبر چې دې مثال دا دې کسان نمبر چې دا مثال دا ټول څه کا پتا سي دې دې انګل دا خلو کې زاویه ته خلو کې یو انګل کاونټر کلاک وایز صحیح دی فرمت تراشا فرمت سل علامه تا خپل خوخه مو نکارو کوم اندازه کې تغوار یې ځل دې دا و نشي فانتو ګول دې نه ماسکو دې بل ګال تا را کار کړو دا ماسکی ښا کار کړو خو بیا دې دا وته نه سره ما چې هر کله خو نو ور کار نه ولا مړی څه شو دا ګور نه بده شي دا نور فنکشن دې ګور نه ته هغه کې مونږ نیم ټیکلا کم لرلو دې کې ټیکلا نشته دا ګور هورایزنټلی دا مطلب سنټر لیفت تغوار لیفت چیرج کې مثال دا دا ګورا چټل خلاص په دې سل کې دنه لخت او دا علامه تاسو ویل دا هورایزنټلی دا دا زرو دی ګورا هم کوم تغوار رائنټ سنټر فل جسټیفای سنټر ډیسټریبیوټډ دا ډیسټریبیوټډ دا څنګه ګورا ها دا دې په ټیپ درو ولې صحیح دا مثال دا ناو آی ایم څه چې ان کاور څه شو دا څه څه تعلق لري کنه دا جسټیفای تعلق ولا دا مو څه جسټیفای دی ولا وهاله څه شو نن تراشه جسټیفای کی سیده ډیسټریبیوټ سره وهاله ډیسټریبیوټ وهاله بیا بیا ته دا تو یې څه شي کا جسټیفای کا دا ورا څه شي مثلا دا جسټیفای دی اوس ته چې بل څه کا مون ته په text wrapping text wrapping misal da tal tali ki misal da rana sahi shwa
دیکی میوز هغه باندې نقصان بود. نن مې غوښتل چې رڼا یونیورسټي هایر مثال دا یو څه چې لیکلي وو هایر ایجوکیشن دا لیکلي وو دا یو څه لیکلي وو که نه هغه غوښتل چې دا لیکل چې دا په یو سل کې راشي منظم ریپ ټیکسټ وو څه کړه لیکل د په یو سل کې راوسه منظم هغه وختي خو نه بل سل ته تېر شوی خبره اوس زه غواړم دا هغه دغه کې راوسو کالم کې راوسو زیرو کې غواړم دا روپ چې کې دا روان علی نو ته هر دا هم رود ته هم ترو ویل شي هم کلام ویل شي مثلا او تاغه ته رو کې غواړي دا خو ولې ولا نه درغلی بس یا دا وای د سیسی دا خا خا هغه مارجن کې سوې غواړي بده خو شي رپ ټیکس کې به شي سوال مخې روانه مخې مشکل دا اوس دا څه شي یو یو سل لګرا څه شو د سو د غوړ د تاسو کومه سپرو کې ولا څه شو یا مارچ سر ته مکان وخت او دا مارچ کې به سم بل موږ سره مارچ ان سنټر مارچ په مامای کې درول څه شو بل مارچ اکراس اکراس چې دی د مارچ ان سنټر دی مارچ اکراس دی بل دی مثلا دا امر مارچ سنټر شو څه شو مارچ اکراس د هغه د اکراس کول دا قانون کا کوم اصل چې څه کوم سم چې دی مثلا څه شو هغه مت اکراس کول بل نه مثلا د کوم شم دی مارچ ان سنټر دا سل چې دی ګور خان دا سل دی نه دا یو یو سم کې دراوس دا یو سم پروبلم دی کې 5 یو سم شو شو بل ورته شي مثال ان مارچ او پس ان مارچ کې دا وره دا ان مارچ شو خو دې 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 سره معمولې دې کې انسان دا شو شو نن دا لیکي کنه دا بل اخو دې دا ان مارچ شو شو دا مې په ویل زړه مو حبل دې مو سره دا لږ مهمه دي مهمه ده چې جنرال تاسو مثلا جنرال ټیکس هم لیکلی شئ نمبر هم لیکلی شئ صحیح شو ار سره لیکلی شئ ځکه نمبر هم لیکلی شئ ټیکس هم لیکلی شئ ځکه لیکلی شئ صحیح شو ښه څو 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 دلته د زغم چې نمبر کوم څه کومه نمبر کوم دلته بیا څو نمبر لټر کیږي په نمبر مسکې پوینټ شو دی خي کته زړه دا تاسو جنرال شو کیوي یو دې څه تخې اه انا بس کوم د ډیسیبل پوینټ کې تخې ها هغه سره دی او څه شمه کرنسی کرنسی ګور کرنسی کې څه دی کنه کرنسی خو پیژنه کرنسی ته وایي پیسې شو کې تخې ولا ها نو زه اکاؤنٹنګ یې سره تخې دا د شي وای چې لکه د ډالر کرنسی راغلی ده کنه سره هغه رقم خې ما هغه کمپیوټر څه دی ګوره هغه په سر دی ډاینامیک څه دی جوړیږي هغه لکه فرق صحیح ته ورته یو شیټ په ډایرکټ ټیبل جوړ کا دا دا ته تاسو ګورئ دا خې مخ کې وس پروګرام جوړ کړه پروګرام کې کنه پروګرام کې تاسو ته فنکشن یاد نه وي مثال 10 سنتیمتر هغه انچ ته اړه انچ ته اړه څه هر سنتیمتر سونه انچ دی نو بیا ملیمتر دی بیا سونه ملیمتر دی هغه به ولته په کالکولیشن داسې ځای کې وکړي بل هغه به ته وته هغه خیب د قوه وکړي او که پای خمه سودي دی پای خمه سودي 3 یو سلو خمه دی چې هغه تور کې ته هغه راو باسي نه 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 دا راشوا نه راو باسي کنه نو هر څه کوم معلوم وي اوس د تجارت خمه دومره دی کنه اوس تاسو کوم پلان کار کړو پلان کې کنه هاو رائټ ټو ایکسچینج د افغاني کرنسی ټو ډالر هغه په کوم یو هغه تاسو څه شي کړو تقسیم څه شي کړو ډالر ډالر دا تقسیم کړو کنه د ډالر پرایس هغه کوم وټو د هغه کومې د ایمونټ هغه قیمت به ورکې کنه خو هغه شمه دا شو ورنه کې هغه کوم نه راو پیږي کنه دا شته دې ایکسل نه شته دې دا څو وزه را وایې شو سل ډالر زړه شو پی شو دا زړه وایې شو دا ته دا جوړي یا تخپل جوړول شته دا نه خبل زید دیگه به دینامیک کارکول کی مثال بعد باید اتوماتیک باید فال چیز شه حالا اکسمل کی کی دینامیک ویژوال بیس بیس بدی بل چه مثلا شارت غالب اوس کی مثال دا نو دسته چه دادر ساين دست تو قانون افغانی را وره نو تا باید افغانی ولیکل شي سو ولیکل شي افغانی ولیکل شي
کرنسی ده کنه سه شو کرنسی کی افغانی ده سه شو کسٹم تراشا بیت اس ده کنه ڈالر سین ده کنه افغانی ہوئی کنه بس مثلا ماسر دو زر ڈالر دی تو ده افغانی تارو کرنسی ده افغانی تارو دو زر ڈالر دی ماسر ده افغانی تارو زما خپل خبر کې زه دلته لګیم دا تاسو سره یو فنکشن تاسو سره دا یو فنکشن دی چې مثال د کړه چې ته پیژنې پیسې دې سره یو مثال دی چې نمبر لیکل دی دا نمبر دی کنه مثال دا د پوی په خبره څه کوي دا سندر دی کنه صحیح شو دا څه پیسې دا تاسو به دا پیسې چې دا ډالر دی افغانۍ شي او دا کله په دا فنکشن استعمال کیږي تل د دوی کرنسی دا یو ډالر شو سیمبول ګټه چې مثال دا اکاونټینګ اکاونټینګ دې صحیح حسابداري مثال صحیح ده ستاسو یو سیمبول پاتې او موږ پرون کار کړو مثال د بیس کې کنه اوس هم ذکر نشي دونه په ساده لري موږ اوس هم د دې لپاره بعد افغانۍ راشي هغه په بل فنکشن مثال هغه سیمبول موږ سره کا اف وی کول شو دا که سره سره تاسو کار کړی پرون کې خو یې خنه بل چې مثال لا څه شي دې دا په سیدا د سیمبول په ځای نو سیمبول شته ګور خام ا انډیان شته بنگلام شته او انګلیش انډیان شته ګور خام ډیر سیمبول سره دې تاسو وره د عربي شته به مخه شارټ ته د لیک سال لیک چې یو ولس څه شو یو ولس او تلس دسا دزا تلس دا شارټ شو دا که ته غواړې لانګ ډیټ جوړ کړې لانګ ډیټ که د سیګرټ وټو لیک کې دي شي په دغه اصل کې ولس ولا لانګ ډیټ شو نو سنډې نو مې مولي کړه تا نومبر پر نو مې ته د 18 تلس تاریخ دزا تلس صحیح شو کله ته سټینګ دراشې ډیټ سټینګ دراشې دا وې د ګور خبرې جوړې ده کم فارمیٹ کې دا غواړي ډیټ غواړي دا شارټ فارم دی دا بالکل شارټ فارم دی ګوره دا شارټ فارم دی ګوره دا شارټ فارم دی بیا راشه مور نمبر فارم ته راشه ورته دا اوس ګوره دی فارم کې غواړو دی فارم کې سره په هغه باندې خو نه سره باندې خو دا تاریخ په نومبر دی څه شو ورته چې مثال دا نه ورته لانګ غواړي لانګ تاسو ته صحیح ده کسٹم تراشا دل تو ورته وای دا ڈی ڈی سی دا کنا ڈی ڈی دا ورز سی دا ورخه دل تو پرنو خی گنال تا ها دل تو چې صرف ڈی ڈی سی دا دوټ کې وی خی بند کې سی دا سب دوټ کې وی خی څه شو اوس ګور ورتا کسٹم تراشا ڈی ڈی ڈیٹ کاستو دراشا دا وای ایم ایم دی کنه دا ایم ایم کا ڈی ڈی کا صحیح شو دا سن دراشا دې مطلب یو فنکشن دی ته ښه دا مکمل هغه د دې د ژبې د خپل د انګلیش هغه څه دا کوډ دی مثال دا دلته دا ډیټي مطلب دا ته پورا ورس خلې ګورخه مثال وینځ دې ته خو دره ها پورا هغه ته خو میاشت ته خو دره چې کوم میاشت کوم ورس دا هغه دلته ته کس ټینګ کولای شي ها څه کنه دا کار کوم څه دې دا ورځ مثال دا دا ورشه ورځ هغه چې ټینګ کړې بده اس ویل کنه ترخه ترخه سوال شاو وخت کنه دا ګوره بل تخکار دي سکي ها اتل سي خو انت تخکار ورخه يا ولا ست ام ورخه ام تخي كمان ام ام
دا
څه شي تقسیم یې شپږ دوه باندې دلته به راشي هلته دوی د خلکو صحیح شوه اول فریکشن جوړ کړو سره دا بيخي پاک دا وسوره ها دا نمبر یې پاک دا اول فریکشن واچو نو څنګه هغه اوسې شو نو زه ګورم سره دا دولس دي کنه دولس تقسیم د 15 نو په همدې ډول اتو تقسیم دی دو فل ان تم نو فلش ور دی کی مه بلوز کوم نه نه کالم چې کم دی موږ کالم هغه میراد چې لکه نن ته موږ سیمپل ګوره ها سیمپل موږ اول چې وشه د تل کو ساين اچو کنه هغه وشه جاب کیږي زه غواړم چې بخیر بغیر د سانو مثال ته تقسیم دی دوه کا هغه ستو دا فلټ ټای کړی وي ها راکلې پرګړې یو له خاصه ورخه او تقسیم د سکه دوکا او تقسیم دی دوکا چې وو تقسیم وو تقسیم وو چې کوزه تر څو درو ماستر وو تقسیم دی دریګه څه شو وو تر څو کستم تا reactions چې څه دی په اړه دوه ستو تراشا دې تاسو وو وو تقسیم د 3 وو تقسیم د 3 کنه وو دا دوه څه څنګه وو Pukul teriwa tangan, point two, دا هو په دې ته څنګه جنرال ریاکشنز 1 3 5 دا از هلوس دې دا خپل شته 1 2 3 1 1 1 اپ لون ديجيټ د کوم سال او د پټو دې ښه دا څه وخت دا په اوسه د خیدا تاسو مثال د تاسو را چې کله تاسو ساين لوي خیدا د بیان د کار کوم څه دا مثال دلته او تاسو دې کار کوم څه دا او بل چې دې کوم څه څه ټایم دا خو پیژنې دا ټایم دا خپل دا یو موږ سفر ولا مثال خبره ایکوال ټو نو ها دا وسره چې کوم ټایم تاسو را دې سیستم دا خپل سیستم ډېر ټول د خای دا د خای سي دا فارمولا شته سره دا خو دا ټایم سي دا تاسو به فارمټ د خای دا ټایم سي مثال د ټایم نه کیره دمو کوم ټایم دی او دلته مثال د ټایم نه کی یو درې مثال دا بیا د سې شې بیا هم سره دی سې شو دلته به تاسو شې چې دا ټایم فارمټ ستاسو مثال دا ته دا د دې مثال مثالو the time for which was 2 AM just about the same thing ah usuba jin sada yo bajada kana ya suza khu swa nasishwa aw susi kan lagi char susi kan lagi last shin priyam de ta شیشه دا ټیم فارمټ ته باور شو بل دې مو سره
پرسنتج خوب شو سه فرکشن هم شو فرکشن زد دوباره زد او سنت فی خوش ده مثال دا پینه دی لیکلی وی سید دو لیکلی وی ها مثال دا تو غلط شه کی یو سابسکرایب یو سوپر سکرایب دی سه شو دا وسره کی هوم کی چیه یا توان دی مونږ وایو چې لاس په توان دی دوا ساينټیفیک دا نه غواړم ته لاس په توان دی څو کی هغه دوا په توان دی دوا څه نو دې ساينټیفیک دوا څه دا دوا راځي دا تاسو ضرورت نه ما بل چه مثلا تکست دی، سشه ده تکست دی یو دیر ضروری کار دیشه، همی تا تو زو خوک غالم چه تو بیمه تو مثلا نمبر آشه گنا؟ اسی ده نمبر دی، سشوه؟ ده سفر تورانی گی؟ ده سفر تورانی گی؟ ده دولی رانی گی دی مطا دل تا سشه جندر دی مثلا ده نمبر مثلا ده پر سشه نمبر کی دی مثلا زو خوالا ما چه دین ده نمبر رک نشی، سشه نشی؟ نمبر رک نشی، ده سکو ده سر کما، سشه ده لازم سکو ما ترا سم په هغه ته ټیکست انتخاب مو سي انتخاب مو ټیکست اوکي اوس ګور صفر دا تاسو هغه خیال کې دغه ټایپ دی بدل کړئ نه دا فارمټ هغه سم چې دغه ټایپ بدل کړئ انټیجر دی کنه مثلا انټیجر چې نمبر خو نه لري نمبر لري سټرینګ خو نه لري نو هغه ته مسکه هغه ټیکست دی سټرینګ یو ورکه او بل هغه څه کې پلان اخلي دان داشان دا ټیکست کنه کی وو ټیکست نه بات تا ته یو خی بل مس سپیشل زی سپیشل څه دی مس سپیشل کی مس زی کوډ مثال ته ټلیفون نمبر لیکی کنه یو فارمټ اتا چې مثال اول سره کوډ دا دا نمبر صفر دا درې ونه دی کنه دا څه شی دی کیسه دا ته مو تاو لیکه ها دا د ټلیفون یو زی کوډ کی مثال دا سو فون نمبر فون نمبر کی ګوره دونه بیل ته لیکل دا ته هغه نمبر شو صحیح ده یا مثال تاسو زیپ کوډ لیکي دا زیپ کوډ یو کنټ زیپ کوډ څه دی مثال کوډ چې لیکل کړه دا فارمټ د اخیرا زیپ کوډ فارمټ څه دی صحیح شو بل دې مو سره سوشل سکیورټی نمبر دی سوشل سکیورټی ختم دی لاشته مخې ختم دی دا کوم ټیکس څه دی هو صحیح ده په دې کسٹم کې دا نو شته د دې کې زیدا ټول خبره وګي کار نه وګړي ها ځکه دا کوم دې کوم مطلب دی هغه سیستم جوړ دی دې کار وګړي یا مثال ګور ها یو بل شی ده چې هغه ته زه غواړم ووایم مثال دا سلاري ده څه ده؟ سلاري ده څه شوه؟ سلاري نوي زره پنځوس زره څه شوه؟ دومره ده دلته منفي پنځوس پاس منفي شل زره دا منفي پنځوس دوه زره څه شوه؟ دلته راشه سټیک ته جانې غوړې تخیې نمبر نشته داسې مشکل نشته نمبر ته راشه چکه موږ سره منفي دغه موږ څه کړه رېټ کې وخره منفي موږ څه کړه رېټ کې وخره ته څه شو ته ورته چې دغه منفي رېټ کې وخره زه دغه رېټ کله زما دوه مده رېټ دا رېټ دی کنه ترشه رېټ کې وخره چې کې له مکمل منفي اخو کو سوچ نه دي خو منفي اخو کو کله ورکه ورته رېټ ته خو اسمه نه ښکاري دا تخایرانه کس پنځه سم مثال ته ته منفي نه ښکاري درځ دا کوم څه چې مثال درن رډ زر هغه د کیدې د کس د کوم منفي زر کس د کوم نشته منفي به زما درن سره رډ شو درته لسه اوس ته وته چې دا رډ سي دا څه شي دا گرین کا دا څه شي گرین اوس کې کا دا په دې نه ښه صحیح ده هغه منفي څه کې په هغه ته هم ځلا گرین نه ویډیو خو بس نو خو ویډیو باندې ښه یعنی دا څه د شي کی کنه که څومره ټاپ یې سړی کونه شي چې نه مې حساب دا کوم یو ځران کې دا باندې مې کی شي دا او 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 او
صحیح شو گرجی ور گرجی ور پورتا تم هو کی دا ریپ پورتا مخکې دی ور خپل ریپ دی صحیح ده که د پانس شو ریپ دی صحیح ده ته وځه چې نه دا منفي چې دا په دې قوس کې وخلیا دی قوس صحیح شو او د سیمل پوینټ دی او هغه تخپل سکوس په موږ شو صحیح شو دا یو څه مهم پاتلو چې ما ته ویل وو موږ دا هغه کارانس دا نه سايي هغه هیڅ څه کې نه وي صحیح دا به کې مهم وو نو څه ورته نشته دا ساعت او له خلاص دا دا درس نه خښه کوي شو صحیح ودا هم کوم دي شنو دي دي زه نه بدلول شي ها او اشاریه او دې مو زه دا کوم شي انجلس اکه دې شي په ټولو سوالونه صحیح صحیح نشته ان شاء الله